قابل عزت تکریم و احترام علماء کرام، طلباء اعظام، مبلغین ذی کرام، مجاہدین ذی مقام، عظماء دا عظیم رشتے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ دارو، رب العزت جل مجدہ عز اسمہم سر دما پخوگی من خوشالک منگا تاسو ډیر خوش قسمت یو، دونو خوش قسمت یو چې منگ تا دا خپل خوش قسمت اندازه نکیگی. من جمله دا غینا اللہ جل جلالہ پخپل کور کے ملمان کڑیو دا ایمان دا اسلام او دا دین دولت سرا، او بیا دا خپل حبیب دا وصف ذاتی وصف خصوصی عقید ختم نبوت دا خدمت پا مناسبت دا دی کل علماء کرامو، دا دی دا وقت دا اولیاء اعظامو، دا دی بزرگانو، او بیا دا دی سپنگیر مشرانو دعاگانو سر اللہ پاک منگ تاسو را جمع کریو. دا دی کانفرنس دا پارا سونا محنت شوی دی، سونا خواری شوی دی، دا مڑو دا جمدو دا طرفنا، دا حاضرین و غائبین دا طرفنا، دا نارینو و زنانو دا طرفنا، مالی بدنی، او بیا دا پا گنٹو گنٹو باران تا دی مرگرو دا ولاڑا سر دا من دا علمی مجلس دا حفظ ختم نبوت دا انتظامی سر دا منگا دا پولیس والا رونا بیگان اللہ دا طول خدمات قبول و منظور و گردو لکا. زمان محترم مانا لوان دی دا منگ دا علمی مجلس دا حفظ ختم نبوت اللہ چرسی ناظم اللہ سے تفصیلی خبرہ او فرمائلا اولان دی بیا دا منگا حضر شیخ سے محترم اگی انشاءاللہ را روان دی تفصیلی خبر باغی کی. محترم منگ تاسو باندې الله پاک ډیر مهربان دی او بشمیر نعمتونه الله فقرا کړی دی. وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. الله په خپل فیصله فرمایلی دا چې تاسو زما نعمتونه سچ بلکې د یو نعمت سره سونه نعمتونه تعلق لري نه هغه تاسو نشئ شمارلی. دا الله پاک د نعمتونو نه یو لوی نعمت دین دی چې الله پاک ته خصوصا خپل نعمت ویلی دی. اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی. او دین پنیز دا اللہ پاک اسلام دے. ان الدین عند اللہ الاسلام. مرگری بلک ما تا توجہ رکھوے دین اسلام خپلو سونا چے دا دین اسلام پیروکار دی کم نعمتون ورکڑی دی نو من جملہ داغین دری نعمت زتا ہوتا ذکر کم. خبر توجہ سرور خبر یادی دین اسلام منگ لیو لوی نعمت دا ازادے را کردی دی. یو لوی نعمت منگلا بین الاقوامی و انٹرنیشنل پارلیمنٹ را کردی دی. او یو نعمت منگلا دا عدل او دا انصاف را کردی دی. مرگری ما تا گورے شاعت سلا گورے اللہ مبارک ما تا گورے. دین اسلام یو لوی نعمت منگلا ازادی را کھڑے دا. ازادی ستوی دیتا نوی دا ستا چی منگ تاسو آئی دا خودم توب دے دا اللہ خپکول خو ازادی نا. ازادی دیتوی چی یو بندہ دا طول کائنات نا آزاد شی او دا یو اللہ غلام شی. الا اللہ رستو دے لا الہ مخی دے لا مقصودہ الا اللہ لا مطلوبہ الا اللہ لا محبوبہ لا الہ. اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری، جو تو میرا تو سب میرا، فلک میرا زمین میری. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. دا ازادے دا پارا اللہ پاک منگل قرآن کریم را کردے دے. او دا عدل او دا انصاف دا پارا اللہ پاک منگل نبی کریم طولو صلی اللہ علیہ وسلم را کردے. او عالمگیر پارلیمنٹ اللہ پاک منگلا بیت اللہ شریف را کردے. دا ازادے کتاب قرآن دے. یا ایوہ الناس اتقو
ربکم الذی خلقکم من نفس لا فضل لعربی علی عجبی والعصر ان الانسان لفی خسر ټول انسانان غرق دي خو بچ څوک دي الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر چې دا څلور ډیګرې وي دا انسان کامیاب دی د دې وجه نه محترمو الله پاک مونږ ټول د یو آدم علیه السلام نه پیدا کړو ټول انسانان یو شی دی خو د اوچتوالي نسبتونه کمې ډیګرې چې ما به الامتیاز دی هغه ذکر نو د ازادۍ لپاره الله پاک موږ له قرآن کریم را کړی دی او د انصاف لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم مشهور واقعه ده تاسو ټولو مشرانو ته یاد ده چې یو غریب صحابي و بازار کې روان و رسول الله مبارک ولید نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خوش طبیعتی وکړه پوګې ته ډب وکړه صحابي چې پیښ و چې دا خو سردار دو جهان صلی الله علیه وسلم دی د قصد ځان قار کو وی تاسو زو عالم ولی مو عالم وی ما خو خوش طبیعتی کوله وی نه زه به بدل اخلم وی والا وی نه زموږ ښکاره وه ستاسو پټه ده نبی علیہ السلام د خپل اوږه مبارک ښکاره کړه هغه صحابي وی زه څوک یم چې بدل به اخلم را منډې کړې او خپلې شونډې مبارکې په مهر نبوت مبارک باندې ولګول اوس کو رسول الله مبارک و د خپل اوږه مبارکه نه وه ښکاره کړې نو د انصاف تقاضا به پوره نه نو د انصاف دپاره الله پاک موږ له نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه را کړی لکه موږ وګورو قاضي شریح صاحب تابعی دی او د علی رضی الله تعالی عنہ د یو یهودي سره مسله راله چې علی رضی الله عنہ راغی نو یهودی لا نو راغلی نو نورو نو قاضي شریح صاحب علی رضی الله عنہ ته فرمایي چې دې سوري ته شي ناغي سوري ته شو دې کې هغه یهودي راغی بیا په سوري د دوه کسو زینو نو قاضي شریح صاحب علی رضی الله عنہ ته فرمایي چې په دې سوري د دوه کسو ځای نشته نو تم سره په دې نور ودرېږه مسله څه ده علی رضی الله عنه دعوه کوله په یهودي وی ګواهان وی یو مې زوی دی یو مې غلام دی علی رضی الله عنه په دې پوه او د هغې په تعلیماتو کې زمونږ دپاره سبق دی قاضي شریح صاحب ورته فرمایي چې د زوی ګوی پلار له د غلام ګوی آقا له معتبره نه ده او ما فیصله ستا په حق کې ونه کړه د دې کافر یهودي په حق کې مې فیصله وکړه نو علی رضی الله عنه د خپل لنګ نه توره روغ کا او قاضي شریح صاحب ته وایي چې کو تا د انصاف فیصله نه وي کړی او زما په حق کې دې فیصله کړې وي نو ما به په دې توره تا نه نن 60 قلم نو قاضي شریح صاحب د خپلې تولۍ لاندې توره روغ کا وی امام توره روړې ده چې کو تا زه د ظلم په فیصله مجبورولم نو ما به ستا نه هم 60 قلم نو چې د پیغمبر علیه السلام د غلامانو دا عدل او انصاف دی نو بیا د پیغمبر علیه السلام به کوم عدل او انصاف دی نو د انصاف دپاره الله پاک موږ له نبی علیه السلام را کړی او عالمگیر پارلیمنٹ الله پاک بیت الله شریف را کړی دی او دا ټول جماعتونه د بیت الله شریف شاخونه دي ایک ہی سب میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز نو کوئی بند رہا نو کوئی بند نہ ہوا کو د ټول دنیا مسلمان بادشاہ حج عمره لذي ابم د احرام په 2 صادرو کې دي او کو د ټول جهان غریب زی ابم په دغه 2 صادرو د احرام کې دي اوس د آزادۍ لپاره موږ الله پاک قران کریم را کړی دی په قران کریم او د الله پاک په تعلیمات په هر دور کې د هر چا نه زیات عمل کوونکی څوک وي پیغمبر او بیا د الله پاک په تعلیماتو د هر چا نه زیات عمل کوونکی څوک دی خاتم النبیین والمرسلین سیدنا محمد عربی صلی الله علیه وسلم اوس چې د الله په تعلیماتو د ټولو نه زیات عمل کوونکی پیغمبر دی نو بیا دا کائنات پیغمبر ته رکاوټ نه جوړیږي
کله کله به د ساينس اصول هغه ماتیږي نن د ساينس اصول دي چې د ځمکې ګریویټي کشش ثقل دا په هر یو شی باندې زیات دی برنه چې کم شي را پرودي نو هغه به ځمکې لرا دي کدا چې خدای مکر اپریوت خطه برا دي کدا پکې را پریوت انسان هر څوک چې دی هغه بخته راځي لیکن د معراج په موقع نبی عليه السلام مو مزمکه تخته دی او کو نه د اسمانونو نه بر روان دی صرف د اسمانونو نه کو نه معراج الله پاک په یو مختصر وخت کې په داسې سعادت د نبی عليه السلام الله پاک نصیب کو چې الله پاک خپل عرش د رسول الله مبارک د پیزار لاندې راو زمینت بند یعنی د فضا کې پیغمبر علیہ السلام څنګه روان دي کره نار نبر څنګه روان دي سليمان علیہ السلام په د فضا حکومت څنګه کوي ابراهيم علیہ السلام په اور کې سودي ویلنه اسماعیل علیہ السلام د چړې لاندې ذبح کیږي ولنه یونس علیہ السلام د کب بغیړه کې چې مېده د ټولو زناورو نه ګرم ده ازمیږي ولنه او ماغه یو دریاب دی چې فرعون په کې ډوبېږي موسی علیہ السلام په کې ولی نو ډوبېږي ولی پیغمبر آزاد دی د ټول کائنات نه آزاد دی الحمدلله د هغه ټول کائنات د عظیم سردار امتیان الحمدلله چې کوم خوش قسمت دي باغی کې مونږ او تاسو می عزت مند خدای د پاره به قربانه ورکو ان شاء الله تاسو دې پوسټر کې محمد خوش آمدید هغه خوش آمدید هغه نه دی را بدلې خدا سره سیت دی خو امر بدلې دو اخو هم تیرا بدلې دا ان شاء الله اول بم دغه سره قرباني ورکو رست بم سره قرباني ورکو ان شاء الله چې په قبر کې موږ د رسول الله مبارک مخ مبارک ما تقول په حق هذا الرجل او په آخرت کې زموږ دغه استقبال کیږي ان شاء الله ان شاء الله قرباني بټول ورکو ان شاء الله नारे तकबीर ताजदार ख़त्म नबूवत अक़ीदे ख़त्म नबूवत ताज ख़त्म नबूवत मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत असीरान ख़त्म नबूवत आशिकान ख़त्म नबूवत नारे तकबीर इंशाअल्लाह ठीक है जी کینه مرګي الله خوشاله کینه جی خپل خپل ځای کینه الله خوشاله او ته صبرغ ان شاء الله دا موږ ټول د فخر مشران دي ټول وای الحمدلله الله د ټول د خیر نصیب وګرځي او زمما محترم د ازادۍ لپاره موږ الله په قران کریم را کړی دی د انصاف لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم او موږ عالمگیر پارلیمنت الله پاک بیت الله شریف را کړی دی الله پاک د امراتون کی حج کې دقه سے بیت الله شریف کې راجم وګرځول کی اوس د عظیم پیغمبر عزت مندو چې الله پاک مونږ غوندې کمزور وتا دا خوش قسمتی نصیب کړي د چې داغي امتیان ګرځولیو ان شاء الله د نبی علیہ السلام د ټول دین د ټولو شابو خدمت به ان شاء الله کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بشمیر صفات دي یو یو ادا کتابونه لیکل شوی دي خو څوک دا نشي ویلې چې ما د دې ادا حق ادا کړی شو ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم کې آنسو رسول الله صلی الله علیه وسلم کی مسکراہٹیں غصه مصطفی بچے تکې نه تا ټول مجمع ګډوډ بیا مفتی صاحب لما ذکر دې تلاړ څه توخه مل یو څه او کنه تخکته کین مفتی صاحب دته وعلیکم السلام متو ہے مجمع بنه متاثر کوي ها یو ځل رسول الله مبارک فرمایل کینه عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه اله مسجد ته داخله دو نو التکیناس ولکیناس رسول الله مبارک فرمایل چې کینه نو اسنه کو زدن تلی و مان الله پاک ته پوس غړې چې تا ته زما پیغمبر وی چې کینه نو تاسو جوړو ته چې ته دن راتلی الله دې خیر نشي درود شریف ټول وای اللهم صل علی او زما محترم د پیغمبر علیہ السلام په ډیر صفات دي
خو بعضې نسبتونه الله پاک نبی علیہ السلام ته خصوصي نصیب کړي دي لکه معراج په کوم ترتیب چې الله پاک د نبی علیہ السلام دا سعادت نصیب کړي دی الله پاک دا چاته هم نه دی نصیب کړي من جمله د هغې نه د رسول الله مبارک وصف ذاتی وصف خصوصي عقیده ختم نبوت ده څنګه زموږ عقیده د توحید ده چې الله پاک سره شریک نشته نه په ذات کې نه په صفاتو کې نو پیغمبران الله پاک ډېر رالیږلي دي خو اخیری پیغمبر الله پاک سیدنا محمد عربی صلی الله علیه وسلم رالیږلی د نبی علیہ السلام راتلو سره داسې مه وایئ چې د نبی علیہ السلام نه پس د نبی علیہ السلام په جل مبارک کې بعد ګستاخانو مردارانو د پیغمبرۍ دعوی کړي دي لکه مسیلمه کذاب اسود انسی طلحه سجاح لکه څنګه چې فیصل آباد کې ښځې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده داسې په هغه دور کې یو ښځې د پیغمبرۍ دعوه کړې او بیا زمونږ بل خو به دې کې خو چې څه کې نعوذ بالله نو بس هغه کولی شي نو دا به وایې چې د پیغمبر علیه السلام د راتلو نه پس قیامت سبا پورې بل پیغمبر راتلونکی هغه نشته ګوره زما محترمو د نبی علیہ السلام په زمانه کې چې چا د پیغمبرۍ دعوی کړي دي په هغې کې یو مسیلمه کذاب دی پیغمبر علیہ السلام هر پیغمبر ډیر غیرتی وي خو بیا رسول الله مبارک ته الله پاک بل شان غیرت ورکړو د مسیلمه کذاب نبی علیہ السلام ته خط ولیکو من مسیلمة رسول الله استغفر الله نبی علیہ السلام ته واپس ولیکو مسیلمة کذاب تلا ځان ته رسول وې زه ته دروغجن نه ویم نفس ده ته غټ دروغجن ویم په صيغې د مبالغې ده ته دروغجن ویم او هغه داسې هم نه وي چې زه بس مستقل پیغمبر یم وایي نه ما پکې شریک یې یا ستاسو په ژوند تاسو پیغمبر ستاسو د مرګ نه پس زه پیغمبر نبي اسلام ورته فرمایي د ویښته د سوکي برابر دې نشم شریکولی اوس غږ کې دی د صحابه کرام مبارک درې قوله دي خصوصاً نوجوانان یاد لرے 1,24,000 1,44,000 1,70,000 دا درې قوله دي او د مسیلمه کذاب پیروکار 1,00,000 سوچ کوئ خیر القرون دی رسول الله مبارک زمانہ کې دا مردار دعوه کوي او 1,00,000 د پیروکار ګرځي نو دی لومبني قول ته وګوره د 1,24,000 او د 1,00,000 په منځ کې صرف 24,000 فرق دی څونه خلکو د هغه پیروي کړې ده لیکن الحمدلله نن په ټوله دنیا کې د مسیلمه کذاب یو پیروکار نشته مبارک شه الحمدلله او د محمد رسول الله مبارک پیروکار اوس هم په زرګو راجم دي الحمدلله داسې به یو وخت راشي څنګه ناظم صاحب ووی انشاءالله په ټوله دنیا کې به یو قادیانی هم نیکه خیري او که وي نو څوک به وي همدا محمدیان به وي موږ او تاسو به یو زموږ ستاسو بچي به وي انشاءالله خو څنګه چې حاجي صاحب فرمایي وی او دس په وینو د زړګي وکړه محمد امینه او دس په وینو د زړګي وکړه محمد امینه کو په دلبر پس د نیت د اقتدا سره وي جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی تو لو صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی میرا عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ ہو شامل عبادت نہیں ہوتی ناموس محمد عربی پر تو لو صلی اللہ علیہ وسلم ہم جان نچھاور کر دیں گے گر وقت نے ہم سے خوں مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے نن په ټوله دنیا کې د مسیلمه کذاب یو پیروکار نشتا زمون بدا مهنتي د حق او د باطل مقابله د آدم علیہ السلام او د ابلیس نه شروع ده قیامت پورې بوي خو موږ به خپل وس باطل نه پریدو ان شاء الله موږ به په هر ډګر باندې مقابله کو ان شاء الله او زما محترمو دا زموږ څخه د ټولو مشترک کانفرنس دی د ټولو مسلمانانو او هر مسلمان په دې عقیده خپل قرباني دا ځان د پاره یو ډېر لوی سعادت ګڼي د دې عقیدې وخت موږ د الله پاک نه معلوم کو د قران کریم یو حرف د یو عقیدې د یو عمل لپاره دلیل دی
د یو حرف نه انکار کول د یو لفظ نه انکار کول دا د ټول قرآن نه انکار کول دي ګوره الله فرمایي کذبت ثمود المرسلین سمودیانو د پیغمبرانو تکذیب وکړو نو هغوی ته خو یو پیغمبر صالح علیه السلام بس راغلو معلومه شوه چې یو پیغمبر نه منل ټول پیغمبر نه منل دي د دې وجه نه په دې خبره ځان پوهېږو چې دې عقیدې دپاره یو آیت کافي و یو لفظ کافي و او الله پاک عقیده ختم نبوت د قرآن کریم په 101 آیتونو کې ذکر کړی ده څونه آیتونو کې څونه آیتونو کې یو حدیث د رسول الله مبارک دی عقیده دپاره کافي و انا خاتم النبیین لا نبی بعدی زه اخیری نبی مانه به وروستو نوی پیغمبر نه پیدا کیږي بس خبر خلاص لیکن رسول الله مبارک په 210 احادیثو کې موږ ته د عقیده ذکر کړی په 100 احادیثو کې دریم دلیل د دین اسلام اجماع ده مستقل اجماع د امت محمدیه په عقیده ختم نبوت مناقض شوی ده چې د رسول الله مبارک د راتلو نه بعد قیامت سبا پورې بل پیغمبر راتلونکی هغه نشته او څوارلس سوه کاله د امت مسلمه او د مسلمانانو حکمرانانو تاریخ دا راغلی دی چې بل څوک یې نه دی برداشت کړی حتی سار کله کله یو کس د پیغمبرۍ دعوه کړې ده د غرمې نه مخکې حکومت وخت هغه گرفتار کړی دی او زما محترمو دروغجن پیغمبران به ګورې پیدا کیږي کله کله د انسان ذهن ته دا اشکال راشي چې پیغمبر علیه السلام حق پیغمبر دی نو دا دروغجن ولې پیدا کیږي نو دا دروغجن پیدا کېدل هم د پیغمبر علیه السلام د حقانیت دلیل دی دا دروغجن پیدا کېدل هم د رسول الله مبارک د حقانیت دلیل دی ګوره غلام قادیانی یو پیشنګویي ورکړې وه وی زه به یا په مکه مکرمه کې مړ کېږم یا په مدینه منوره کې مړ کېږم نو تاسو ته پته ده چې کوم ځای مردار شوی محمد بیگم یو ښځه ووی دې سره زما نکاح په اسمانونو شوې ده عاشق نامراد جهنم ته غریب تشکیل شو خو هغه زنانه سره رشته ونه شوه اوس پیغمبر علیه السلام پیشنګویي ورکړې ده انه سيكون في امتي كذابون 30 كلهم يزعم انه نبي وانا خاتم النبيين لا نبي بعدي ابو داود شریف روایت ده زرد چې زما په امت کې به 10 غټ دروغجن پیغمبران پیدا شي هر یو وایي چې زه د الله نبیم حال دا زه د الله اخري نبیم اوس کو د پیغمبر علیه السلام په دې امت کې دغسې دروغجنو د پیغمبرۍ دعوه نه وي کړې نو موږ ته خلکو ویلی شو که نه چې ستاسو پیغمبر ویلي وو چې دروغجن پیغمبران به پیدا کېږي نو خو پیدا نه شو نو د دې دروغجنو پیدا کېدل هم د نبي علیه السلام د حقانیت هغه دلیل دی او بیا زما محترمه موږ تاسو احناف وه موږ تاسو څوک وه احناف وه نو زموږ امام صاحب ګوره دې مسله کې بې انتها سخت دی امام صاحب نه چا تپوس وکړو زړی د پیغمبرۍ دعوه کړې ده امام صاحب فرمایل من طلب منه شهادة فقد كفر لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعدي کو چا دې د دلیل تپوس وکړي چې تا سره څه دلیل دی کو چا دې د معجزې تپوس وکړو چې تا سره څه معجزه ده دا تپوس کوونکی کافر شو اخو کافر دی ولې چې رسول الله مبارک فرمایلی دي چې ما نه وروسته بل نبي نشته نو چې نشته نو بل دلیل ته څه ضرورت پاتې شو زموږ په دې ملک کې موږ سره قانون دی 295 سی 295 سی تاسو له خبرې ته راځم دا خبره ته بیا کوم انشاءالله هر دور کې چې دا چې مردار پیدا شوی دی د هغه علاج فوري شوی دی خو چې کله انګریز په بر صغیر پاک و هند باندې قبضه وکړه آئے دن دا تحریکونه راوچتېدل دا تحریک ازادي د ریشمي رومال دی او ترک بوالات دی او تحریک خلافت دی او شیخ اسماعیل شهید رحمت الله علیه او سید احمد شهید رحمت الله نو انګریز په دې سروې وکړه ریپورټ کې درې خبرې راغلې چې قرآن به ختمول غواړي جذبه جهاد به ختمول غواړي علما به ختمول غواړي په درې کاله کې 3 لکه د قرآن کریم نسخې ضایع کړې او علما یو انګریز دی
تامسن خپل هسټری کې لیکي چې د پیښور نواله تر دلی پورې په اره اونو کې یو عالم لاش را ځوړندو او د جذب جهاد ختمولو لپاره د غلام قادیانی نه د پیغمبر دعوه وکړه غلام قادیانی په خپل جون کې 86 داوی کړی دي شپږ یا داوی کړی دي سو داوی کړی دي دا وره هغه یوازې دا دعوه نه کوي چې زه اخیری نبی مردار یو ځای کې بکواس غږی وې د الله پلارې ما استغفر الله زه د الله زیم استغفر الله زه په خپل الله استغفر الله زه د الله بیبیم استغفر خو دې کلم نه دی ویلي چې جهاد یو مقدس عبادت ته او دې کلم نه دی ویلي چې تاسو د انګريز حکومت د اغي مقابله وکړي علما شهیدان او چې کله پاکستان جوړ شو نو بدقسمتۍ نه زموږ لومبنې هندو وزیر قانون راغلی دی د فوج مشر عیسائی راغلی دی او د ملک وزیر خارجه قادیانی راغلی خو هندوم زموږ مذهب نه چیړه عیسائی زموږ مذهب نه چیړه خو چې کله د پاکستان سفارتخانې په بار ملکونو کې وره د قادیانیت د تبلیغ مراکز وګرځیدل نو علما کله به په قلار کینی نو د 53 تحریک ختم نبوت او چلید باغی کې 10,000 مسلمانان شهیدان 1 लाख گرفتار او 10 लाख مسلمانان متاثره د لاهور په سړکونو سیلابونو په شانتي دابین عبیده او چونکه په اسمبلی کې نمائندګي نه و نو هغه تحریک کامیاب نشو او بیا کله چې په 74 کې نمائندګي و نو په 7 ستمبر 74 باندې د اسمبلی نه موږ د ټولې اسمبلی د ټولو مسلمانانو ممبرانو شکریا ادا کوو زموږ ساسو امین هغه خان عبدالعلی خان صاحب موږ داغه شکریا ادا کوو بټو صاحب وزیر اعظم موږ داغه شکریا ادا کوو موږ د ټولو پاټو والا شکریا ادا کوو ټول خپل کردار ادا کړی د خو قائدانه کردار په اسمبلی کې دنم دغه علماء او بهر علماء ونن پور قادیانانو آغا د 7 ستمبر فیصله نه د تسلیم کړي بیا په 26 اپریل سن 84 امتناع قادیانیت اډینن پاس شو وریاد لره کو چته د قادیانانو مرکزی او مسجد پیری کړي پاغه په فوري منګ اف ای آر درج کو او اب حکومت منګ مسمار کو عزت مند کو کم نه کې قادیانی په خپل سینه لا اله الا الله محمد رسول الله به لګولي دا د ملک قانون دی فوري موږ هغه باندې اف ای آر درج کو زما محترم تاسو ته ناظم صاحب وي چې موږ د ایلوانو خلاف جلوس نو باسو د سیکانو نو باسو هغه مطلق کافر دي او دلته دا زنديق او کافر دي زموستا ایمان چې اخیری نبی څوک دی محمد عربي صلی الله علیه وسلم قادیانانو اخیری نبی غلام قادیانی دی امهات المؤمنین څوک دي د پیغمبر رسول الله بیبیانه به ام المؤمنین د قادیانی خددا صحابه څوک دي د نبی علیہ السلام مرګري وینه د قادیانی مرګري اهل بیت څوک دي د نبی علیہ السلام خاندان وینه د غلام قادیانی خاندان حدیث څه دي د پیغمبر علیہ السلام خبره وینه د قادیانی خبره سنت څه دي د پیغمبر علیہ السلام اعمال وینه د قادیانی اعمال او څنګه د موږ د رسول الله مبارک یو حدیث سره علماء موږ ته سند ذکر کړي دغه څه باقاعده هغه سره د دانه دغه څه قصې بودي هغه جوړ کړي وحي قران او سنت وینه وحي خو د غلام قادیانی خبره ته وي د دې وجه نه زموږ محترمو دا زموږ د ټولو ذمہ داری ده علما به بیانات کوي موږ تاسو خپل نظر په ارزه کې په دې خلکو باندې ساتو عزت مند ډېر افسوس خبره ده په مدینه منوره کې د قادیانانو مصنوعات خرڅيږي د بچي او څومره نن را روان دي واپس هغه بل باقاعده دی او سٹور ویډیو رولېګل مخکې د شیزان اوس د پران په نوم باندې د قادیانانو مصنوعات دي منګه پوسټر چاپ کړو دي مرګرو بیا د غیرو بم لګو نن زمو استاد لا علمه د وجه نه زمو استاد جیب پاکي پیسې زی او د رسول الله مبارک د ختم نبوت خلاف استعمالي زما محترم ما تاسو ته یو خبر وکړم چې موږ سره قانون موجود دی 295 میسی خو ګره قانون ولا دی یاد لري نن خو چې د رسول الله د ناموس او د ختم نبوت لپاره تاسو د ملک په قانون باندې عمل نه کوي فرض د قیامت به د رسول الله د ناموس او د ختم نبوت لاسي او تاسو بګریوالو نه نن غادي خالد فیصل بچي ولی مجبور شو نن ممتاز قدری ولی هغه مجبور شو خو ځکه مجبور شو
چې نن موږ ته د عدالت نه انصاف نه ملاویږي. آسیا ملعونه عددي مینار پاکستان په سرو درول پکارو دا وخی قنچی کول پکارو او کنه په پروتوکول کې د بلکې بهر رخصتول پکارو. حجاج ابن یوسف په تاریخ کې ظالم سړی یادېږي خو ډیر دینی کارونه دي مذهب هغه نه دي چړلی عزت مان او دا په فیصل آباد کې څنګه ناظم صاحب تاسو ته خدای د پیغمبر دا وکړي او هغه بیا په خپل تحویل کې اغستل کېږي چې تحویل کې لاړه بس لاړه چې تحویل کې لاړ هغه لاړ د یوم دماغي توازن داسې نو چې هغه جوګ ته ودانګل هغه د خښتو د بټې اور ته ودانګل هغه پورته ودانګل خو چې امردار رادانګي نو د الله په ذات به رادانګي د رسول الله په ناموس به رادانګي په ختم نبوت به رادانګي. او یاد لري عزتمندو نن دا خبرې داسې ګډې وډې کېږي چې کله کله مونږ تاسو عوامو کې سستی راشي یاره بس تنګي کې مفتی صاحب شته که نه بس هغه پیشوکار پیشه دلته شمس الله صاحب شته که نه هغه پیشو دا نور علما شته دي پیشوکار پیشه. دین زمونږ د ټولو دی پیغمبر زمونږ د ټولو دی په ورځ د قیامت به الله ته زمونږ د ټولو دپاره پیغمبر علیه السلام مینت کوي. موږ د دین د کافران د دشمنان د دغې مرداران د دین نه یریږو نم تی ګیله شته خو زمونږ ګیله په دې ملک کې د هغه خلکو نه ده کم خلک چې نن د دین د دشمنانو الیکار جوړ دي. زما محترمو نن د علم په شکل کې فتنه راوتې ده نن د ګیرې او د پټکي په شکل کې فتنه راوتې ده. یو تحریک روان دی په دې ملک کې چې د 7 ستمبر فیصله متاثر شي چې 26 اپریل سن 84 امتناع قادیانیت آرډیننس دا متاثر شي. د مفتی اعظم پاکستان مفتی ولی حسن ټونکی رحمه الله د قادیانانو خلاف فتوا پاغي نظر ثانه خلکو شروع کړی دي. عقل یار ہے سویس بدل دیتے ہیں عشق بیچارہ نہ واعظ ہے نہ ملا نہ خطیب د ختم نبوت خدمت دا په عاشقانه انداز کو د عزت مندو زدل تناستم زما محترمو تاسو د کانفرنس لپاره باران کې راغلی یې او لار کې تاسو سره یو سړی ملو شو ما سره ملو شو تاسو نه یادو زما والد سے وفات دی پرس کې زما والد سے جمع دیو او ما دا خیال و چې راشم دی کانفرنس لزم لار کې به مې بابا سره ملو شم بیا به کانفرنس لور شم او لار کې ما سره یو پردی سړی ملو شو ما ته وی چې سکه یاره زم یونین کونسل کې ختم نبوت کانفرنس تل روانه ما خو دلته مې والد صاحب دی داغه لږ ملاقات کوم او هغه سړی ما ته وی ساده سړیا زستا پلار امکان ته ما نه پیژنې زما بس کاری د باغ پریدم او د پری خودو دی نو زما پلار په ما ډیر لوی مقام لري کو زما خپل پیغمبر په ما ډیر لوی مقام لري. النبی الله فرمایي النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم منگو اول ځان دی بیا جهان دی الله پګوي نه استاد ځان نم پتا اول نبی آخر الزمان دی ټولو صلی الله علیه وسلم. نو زما محترمو په دې پلار زه د غیرت ولیکم غیرت ځکه کومه چې د پلار مقام ما ته چا خولی دی رضا ربی فی رضا الوالد و سخط ربی فی سخط والد د پلار مقام ما ته رسول الله مبارک خولی دی نو چې د خپل پلار په دی زه پردی سړی پلار نه برداشت کوم نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دی زه غلام قادیانی هغه پیغمبر برداشت کوم. دارنګ عزتمندو څوک به ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته کنزل کوي څوک به عمر رضی الله عنه ته کنزل کوي مونږ تاسو به خاموشه اختیارو نه دا علما چې په هر مقام منتسب وي مونږ به د علماء پسې کلک ودرېږو زما محترم. نو دا سازشونه روان دي مونږ له ګیلې د هغه خلکو نه راځي چې زما ستا په دې معاشره کې اوسېږي زما ستا ځان ته ښه نسبت د مسلمانۍ کوي څوک هلته قادیانیت ته لاره واري څوک شیعت ته لاره واري څوک دهریت ته لاره واري څوک ستا انشاءالله ټول به د ختم نبوت خدمت کوو. الله
جزای خیر نصیب کا الله هم د دارین سعادتونه نصیب وګرځول کا دا څونه مهنتونه شوي دي الله جل جلاله دی د ټول دا مهنت قبول او منظور کی او الحمدلله د دې کانفرنس د کامیابی د پاره یوسی آبازه د طرفنا یعنی ما پرون میں ثوابے کے ختم نبوت کانفرنس ہو یو کہ اجتماع ہوا میں خلق کوئی چې زی ابازو لبرا دی خو مې بازو والا ته موږ چې تاسو بسل را دی نو زه سره بعد وخت دا خبرو کوم چې زی نو بیا مفتي ګوهر علی شاه صاحب لبرا دی علماء لبرا دی مدرسو لبرا دی خو بازو والا وګټلا 10 لاکھ بار تاسو د کانفرنس لپاره درود شریف ویل دی او ان شاء الله چې دا ابازو والا کانفرنس نو چې تاسو ولا کم از کم 50 لاکھ بار درود شریف کا خیر هغه وای الله دې خیر نصیب کړه الله ان شاء الله هذا واخر دعوانا ان الحمد لله